السلام علیکم ګران کتونکو آیاز رضا ایمه د خپل یوټیوب چینل او د فیسبوک پیج نتاوس ته حاضر یم کدرمنو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې پاکستان په دویم ټیسټ میچ کې هم د انګلینډ نه ماتې وخوړلو ډېر زیات زه خفه شوم چونکی پاکستان کرکټ ټیم چې کم هیډ کوچ دی او بیټنګ کوچ دی کومې دعوې چې کړې وي کم د پینډې میچ کې چې هغوی کومې غلطۍ کړې وي هغوی ویلي چې په ټیم باندې کار وشو ملتان ټیسټ به دوی په ښه مارجن ګټي او د بدقسمتۍ نه نن هم پاکستان هغه روایتي لوبه وکړله چې کم د تیرو څلوېښت پنځوسو کالو نه د پاکستان د ټیسټ ټیم داسې به ورته چې بدقسمتي ده چې داسې لوبه دوی کوي پاکستان نن د انګلینډ نه په یو وکټ باندې ماتې وخوړلو په دې میچ کې که موږ ګورو صرف او صرف د ابرار احمد هغه یولس وکټې دي چې دوی اخیستې دي او دوی د محمد زاهد چې کم شپږویشت کلن زوړ ریکارډ دی کم چې په 1996 کې محمد زاهد د نیوزیلینډ خلاف جوړ کړی وو هغه میچ کې یولس وکټې اخیستې دي دارنګي ابرار احمد په اولنۍ اننګس کې د انګلینډ خلاف وړل ولې په دویم اننګس کې څلور لوبغاړي وټړل دارنګي دا شپږویشت کلن ریکارډ ابرار احمد د خپل پاکستاني لوبغاړي سره برابر کړلو همدا یوه فیصله وه د بابر اعظم چې په د هغوی په ټیم کې مشغول کړل او هغوی موقعه ورکړل او هغوی هم ثابته کړه چې یو ښه بالر دي که اوورآل موږ نتیجه واخلو نو د بابر اعظم په دغه کیپټنسي کې از د ټیسټ کرکټ دپاره زه وایم چې د هغه موضوع بالکل نه دی هغه دوه فاسټ بالران په ټیم کې اچولي دي او په دواړو اننګزونو کې هغه صرف ترایس اوورونه په دواړو بالرانو باندې کړي دي او که وکتلی شي نن د انګلینډ چې کوم بالر دی هغه پنځه لوبغاړي وټول پاکستان نه تیاره ګټه واخیستله یو طرف ته که د پاکستان د ټیم د کپتان د بابر اعظم غلطۍ ډېرې زیاتې مخې ته راځي خو بل طرف ته زه به دا وګڼم چې صرف بابر اعظم غلطۍ نه ده په نن چې کوم دا میچ ټیسټ میچ وشو په دې کې د امپایرنګ شعبه هم ډېره زیاته کمزوره وه الینډار چې یو ښه امپایر دی آی سی سی ورته بار بار ورنه ورکړي د هغه فیصلې بار بار چیلنج شوې خو کبل طرف ته وګورو سعود شکیل چې کوم یو نوی لوبغاړی او په پچنوي رنزونو یې اننګس کولو او ترډ امپایر هغه آؤټ کړلو نو په سوشل میډیا باندې وګورئ په ټویټر باندې چې څومره ټویټ وکړل غټ غټ پلیرانو وکړل چېرې دا آؤټ نو ورکول پکار دا آؤټ نو خو د بدقسمتۍ نه چې ترډ امپایر هم داسې فیصله وکړه زما یقین و دی چې هغه په ګریس باندې ولاړ وی او بیټنګ یې کولی نو پاکستان به دا لوبه ګټلې وای بل طرف د پاکستانی پیچونو طرف ته برا شو یو وخت وو چې رمیز راجه به دا پیچګویان یې په کمنټری کې کولی چې پاکستان کرکټ بورډ یې داسې چیئرمین په کار چې هغه ته د کرکټ لږ ډېر مطلب یې سمجھ بوج وي پوه وي او دوی چې کم کسره وایي هغه سیاسي اپروچ باندې راځي خو د بدقسمتۍ نه موږ وایو چې رمیز راجه خو د پاکستان د ټیم یو منل شوی کپتان لوبغاړی تیر شوی په 1992 ورلد کپ کې هم رمیز راجه د پاکستان سره لوبه کړې د پاکستان له طرفه لوبه کړې ده خو هغه هم د پاکستان کرکټ او بیا خاص کر دا وکټي چې کوم جوړیږي د پیچونه چې کوم جوړیږي هغه د ستاینې وړ نه دي بیا په تیره تیره د پاکستان ټول ورله ملګرو په ټیسټ میچ کې بس دوی صرف او صرف ډیفینس کې وي اٹیکنگ گیم دوی نے کی لیکن سنگ پر دنیا کی دا نور کرکٹ والے کی انگلینڈ یہ کی بھی آسٹریلیا نے کی بھی انگلینڈ والے نیوزی لینڈ والا ماڈرن کرکٹ تا زمون ٹیم نزی لکم وی والی چی زمون دا وانن حال دے او پا ہوم گراؤنڈ کی او پا ہوم گراؤنڈ کی انگلینڈ مونٹا پا دوارو میچنو کی پا دوارو ٹیسٹ میچنو کی شکست راگ لو پا والا سم دسمبر پاکستان پا دریم او آخری ٹیسٹ میچ کی انگلینڈ تا مخامخ کی یو خو اس پیسا چی انگلینڈ دا سیریز دا ول نه د پاکستان نه وګټلو ولس کال پس انګلینډ راغلو مونږ خدا ویل چې یاره پاکستان دا هوم ګراوند هوم کراوډ مطلب دی ورسره دي د دې نه علاوه پیچونه پاکستان د خپل طبي جوړ کړی دي خو بیا هم انګلینډ ډېر زوړ ور لوب وکړلو بیا خاص کر د انګلینډ کپتان د ستاینې وړ دی چې هغوی ښې فیصلې وکړلې او نن چې کوم دا ټیسټ میچ سره ورسېدو پنځم ورځې ته پاتې نه شو په څلورم ورځ سره ته ورسېدو نو دا د انګلینډ د کیپټن او د لوبغاړو د ډیرو بارے کې دی امید چې پاکستان کرکټ ټیم کې به لږ ډیر چینج راشي او چې دا کومه لوبه دوی په ټیسټ کرکټ کې کوي نو دا د هم زده کې چې یار په ټیسټ کرکټ کې څنګه لوبه کوي یا رضا به دی یو بل ویلوګ سره تاسو په خدمت کې حاضرې تر هغه پورې خاطر آباد وي.